کم ښوونځي سره د کوم سکول کالج سره د هغې تعلق دی؟ جی جی زما نوم ارم طیب دی، زه د مردان نه بلانګ کوم. زه اوس د سیکنډ ایئر سټوډنټ یم. زه د ګرلز ډیګري کالج سټوډنټ یم، د هغې نه سبق کوم. ماشاءالله. دې نه علاوه تاسو مقابلو کې حصه اخیستې؟ داسې د دې نه علاوه دا نن چې کوم مقابله لکه داسې مقابلو کې مې څه نه ده اخیستې، خو چې مطلب کالجز یا سکولز کې کوم پروګرامز دی کې د کالج سایډ نه زه پارټیسپیټ کوم. ښه جي. نو لکه دا ستاسو لومړۍ مقابله ده او په هغې کې چې کومې تاسو پوزیشن واخیستون، دا خو بیا ډېره ښکلې خبره ډېره ښه خبره ده. دې دغه دپاره تاسو څومره خواري کړې، مطلب دی څومره ریاضت هم کړی دی په دې؟ دې دپاره چې مطلب کله نه دي ووي که نه چې مقابله به شروع کېږي، بس د هغه ورځ نه زه دې پریکټس کوم. دا خو د تېرې یوې میاشتې نه دا دغه کوي که نه، نو خامخا دې به ډېر دغه کوي. موږ ته به کومه ملي نغمه اوس وایه تاسو؟ بسم اللہ. آزادی کی کبھی شام ہونے نہیں دیں گے، آزادی کی کبھی شام ہونے نہیں دیں گے، شہیدوں کی قربانی بدنام ہونے نہیں دیں گے. یوں دین ہمیں آزاد کی دنیا ہوئی حیران، اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان، تیرا احسان ہے تیرا احسان. ہر سمت مسلمان پہ چائی تھی تباہی، ملک اپنا تھا اور غیروں کے ہاتھوں میں تھی شاہی. ایسے میں اٹھا دین محمد کا سپاہی، اور نعرہ تکبیر سے دی تو نے گواہی. اسلام کا جھنڈا لے آیا سر میدان، اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان، تیرا احسان ہے تیرا احسان. دیکھا تھا جو اقبال نے ایک خواب سہانا، اس خواب کو ایک روز و حقیقت ہے بنانا. یہ سوچ جو تو نے تو ہنسا تجھ پہ زمانہ، ہر چال سے چاہا تجھے دشمن نے ہرانا. مارا وہ تو نے داؤ کے دشمن بھی گئے مات، اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان، تیرا احسان ہے تیرا احسان. ماشاءالله ډېر ښکلی، ډېر مزېدار. اچې سحر صاحب، جی